السلام علیکم ملګرو راځو د HTML نوې ویډیو ته په دې ویډیو کې موږ د HTML لیست مطالعه کوو یعنی HTML کې لیستونه څه کار کوي او خپل لیست څه شی ده په دې باندې ما یو پریزنټیشن جوړ کړی نو راځو هغه پریزنټیشن ګورو نو دا زموږ پریزنټیشن دی چې HTML لیست دی زموږ واسطه جوړ شوی ده راځو سلاید بدلو ګورو چې په دې HTML پریزنټیشن کې ما سره کوم څیزونه پراته دي اول نمبر وایو چې what is a list صحیح شو دا زموږ ټاپکس دي په دې کې مونږه انګلیش فارم ډیفینیشن هم د لیست راخستی بیا مې هغه ډیفینیشن راخستی کوم چې مونږه د انټرنیټ له لارې ورته ډیفاین شوی ده بیا مې نور ډیفینیشن خپل هم ورکړي اول نمبر چې کوم دا مونږ وایو چې what is HTML what is HTML list یا what is a list په انګلیش کې مونږ وایو چې a series of names words numbers etc هغه نومونه یا هغه ورډزونه هغه نمبر یا هغه چې هر لیټر وي ورډز وي نمبرز وي هر څه وي چې په یو سیریز فارم کې راغلي وي هغې ته څه وایي هغې ته موږ یو لیست وایو دا وروسته موږ مثالونه دې وګورو چې موږ څنګه سیریز فارم کې نیمز ورډز او نمبرز ورکوو بیا وایو ډیفینیشن دی چې a definite or arrangement of items موږ وایو چې یو معلوم ترتیب د آیټمز د آیټمو یو معلوم ترتیب ته څه وایي دې ته یو لیست وایي آیټمز موږ غړي ته وایي د غړو ځینې غړي وي هغه موږ په ترتیب شکل کې اخلو هغې ته چې وایي هغې ته یو لیست وایي یا داسې هم ویلی شو چې هغه انفارمیشن چې ته غواړې چې ډسپلی کې هغه انفارمیشن چې ته غواړې ډسپلی کې په یو ارګنایزډ په یو ترتیبي شکل په کوم ترتیب که چیرې هغه موږ سره منطقي وي یا همدارنګه خطي وي خطي یا منطقي ترتیب شوی لیست یا ترتیب شوی انفارمیشن د معلومات د ښودلو لپاره دې ته څه وایي دې ته هم یو لیست وایي مثلا که چیرې ګورئ تاسو اگزامپل دې وګورئ موږ وایو چې څه شی ده که چیرې موږ وایو که نه یو شیټ د پیپر موږ اخلو موږ غواړو چې څه شی وکړو انفارمیشن کلیکټ کړو د څه شي د نیم او کنټاکټس د چا د یو وړوکي لیګ یا همدارنګه د یو وړوکي لیګ ټیم یو وړوکی لیګ د موږ سره هغې کې ټیم ده او هغې کې زه غواړم چې یو شیټ واخلم یو پیپر شیټ او هغې کې د نومونه او همدارنګه کنټاکټ نمبر یې د هغه غړو سیو یې کړم نو دا به چې وي دا دوه لیستونه وي چې یو موږ سره څه د نیم لیست و بل موږ سره د کنټاکټ دا دواړه چې یو ځای کې دي نو یو لیست هم لاسته راځي نو دې ته موږ لیست وایو اصلا کې په HTML کې راځو موږ سلاید بدلو ګورو چې نور څه شي دي موږ سره دلته تاسو ګورئ سیریز اف نیمز دا یو لیست ده لکه علي ولی حمید محمود شاهد نجیب الله خان او محمد نبی ساخیل دا اوس موږ سره چې دا موږ سره یو لیست دی ولې ځکه چې موږ وایو سیریز اف نیمز ما درته مخکې اول ډیفینیشن کې ویلي سیریز اف نیم از ایکوال ټو لیست بیا مې درته ویلي چې سیریز اف ورډز لکه کیټ ډاګ بل ګوټ ډیر الیفنټ اینډ زیبرا همدارنګه موږ سیریز اف نمبرز چې ونیولې تر 7 پورې دا اوس موږ سره لیستونه دي دا چې په څنګ کې دا تورې نقطې دي دا موږ سره ښیي چې هر یو لیست اندې باندې اصلا کې جوړ شوی ده نو صحیح د HTML کې موږ همدغه کار کوو چې موږ څنګه کولی شو دغه لیستونه جوړ کړو اوس راځو HTML لیستونه ګورو چې هغه په کوم شکلونه دي چې د HTML کې درې قسمه لیستونه دي خو څلورم چې کوم دغه نیسټډ ده هغه موږ خپله بیا جوړوو نو کوم لیست دی اول نمبر چې کوم ده هغه ته order لیست وایي کوم یو لیست وایي order لیست یا نمبر لیست ورته هم وایي دا په OL ټاګ سره شروع کیږي لکه تاسو وګورئ HTML په اول نمبر CSS 2 جاوا 3 جاوا سکرپټ 4 دا 1 2 3 چې ورکړل شوی دا اصلا کې اندې لیست پوسټ شوی دي کوم ته چې order لیست وایي یا نمبر لیست وایي بیا دغه نور اټریبیوټس هم دي چې وروسته ویډیو کې به مطالعه کوو دویم نمبر ان order لیست یا همدارنګه بولټ لیست ورته وایي لکه HTML CSS جاوا سکرپټ د بولټ په شکل کې راغلي دي او دریم نمبر چې کوم ده موږ سره ډسکرپشن لیست یا ډیفینیشن لیست ده چې د DL پوسټ خو کې D مطلب ډیفینیشن یا ډسکرپشن L مطلب لیست دی لکه C++ د ډیفینیشن ملاندې کړی is an object oriented programming language اندارنګه د C د بیا جاوا د بیا اوریکل ده څلورم نمبر موږ سره نیسټډ لیست په نوم یادېږي لکه لیست اف افغانستان کرکټرز with their capitals دي صحیح ده لکه راشد خان شو دا د کوم ځای ده ننګرهار ده نجیب زران د خوست ده محمد نبی لوګر ده اصغر افغان کابل دا تاسو کولی شئ تاسو ښه وګورئ چې هر یو د راشد خان چې کوم خپله دا په اول نمبر یو لیست کې اچول شوی که نه یو موږ خپله 1 ډاټ دا خپله یو لیست ده چې راشد خان پکې پروت ده دې نه وروسته چې کوم لیست ده هغه موږ سره بولټډ لیست ده نو دواړه چې یو ځای شي دې نه نیسټډ لیست جوړېږي موږ وایو چې د یو لیست نه لاندې بل لیست اخیستل هغه نیسټډ لیست په نوم یادېږي نو راځو دا ټول ګورو چې څنګه موږ کار کړی ده صحیح شو درې قسمه لیستونه وو چې څلور قسمه موږ خپله جوړه څلورم قسم راځو دلته کوډ کوو دلته کې پریویو ګورو
اول نمبر موږ سره د order list په نوم یادېږي چې د او ال ټاګ په واسطه شروع کیږي دلته کې به ولیکئ او ال څه به ولیکئ او ال ordered list او نه مطلب order دی ال نه مطلب list دی په دې کې به یو آیټم اخلئ نو ته به څه کوې ال آی به لیکې list item ال نه مطلب list دی آی نه مطلب آیټم دی دلته کې آیټم ورته ولیکئ چې هر څه ورته لیکئ که چېرې همدې ورو کې واخلئ هم واخله ورته ولیکه HTML صحیح شو اول نمبر موږ چې لیکو HTML دې وروسته موږ یو بل آیټم ورته اخلم د order list ته مثلا زه ورته لیکم CSS لکه څنګه چې تاسو اگزامپل کې مخکې کتلي وو دریم نمبر موږ بل آیټم هم اخیستلی شو ال آی ورته لیکه list item موږ سره ولیکه ورته څه شی لکه فار ایگزامپل جاوا مو ولیکله صحیح شو دا جاوا شو او لاست نمبر موږ سره چې لاست آیټم چې کوم دا هغه موږ سره جاوا سکرپټ شو دا شانتي اوس دا سیف کا او دې ځنه چې کا دا ریفریش کړي ځنه ګوره موږ سره چې شو دا موږ سره یو order list جوړ شو صحیح ده دا موږ سره چې جوړ دا موږ سره یو order list جوړ شو نو راځو څه کوو دا موږ سره order list دینه لاندې څه کوم دینه لاندې زه ان order list جوړم دې ته به چې کوم دې ته یو پی ټاګ ورکم او ورته ولیکم چې order list صحیح شو دا موږ سره پی ټاګ شو ورته ولیکم څه شي HTML ordered list HTML order list دا څه کده ریفریش کا دا اوس موږ سره چې شو دا موږ سره ټایټل شو د پی ټاګ پوسټ او دا موږ سره order list شو دین وروسته موږ څه کوو دین وروسته موږ ان order list مطالعه کوو د موږ سره څه سره شروع کیږي دا موږ سره په یو ال سره شروع کیږي او بقای یو او سره یو او مطلب ان order یو ال ان ordered list اوس دا موږ سره جوړ شو دلته کې اوس ورته آیټم واچو اندغه لیست آیټم نو آیټم اچول ضروری نه دی دغه څوک دغه به زده دي ځنه کاپی کم کنټرول سی او دلته کې به پیسټ کم او بخې دلته کې ان order list باندې کې کنټرول بی سیو او دې ځنه چې کا دا ریفریش کا دا اوس موږ سره ان order list شو نو زه به څه وکم پی ټیک په بل دلته کې واخلم کوم ځای کې دې ځنه ان order list نو وروسته لږ واخلم پی ټیک به څه ورته ولیکم ان ordered list of HTML یا HTML ان order list ورته ولیکل دلته کې ورسول لیکل دلته کې ورته لیکل HTML سیو او دې ځنه چې کا ریفریش کا دا موږ سره order list شو 0.3 سره شو دا موږ سره ان order list شو بیا په دې کې خپل اټریبیوټ هم شته چې کوم order list دی په دې کې بیا زیات قسمه اټریبیوټس راځي او ان order list کې هم راځي خو خیر راځو دریم قسم مطالعه کوو نو بیا به څه وکړو بیا به order او ان order list باندې خبرې وکړو دریم قسم موږ سره چې description list ده لکه څنګه ماته ویلي ډي ال سره شروع کیږي صحیح شو description list د ډي ال سره شروع کیږي دې کې بیا موږ سره چې دې کې بیا موږ سره ډي ډي په نوم ده ډي ټي وبخي ډیټا ټرم صحیح شو دې کې ډیټا ټرم موږ سره ډیفاین کیږي دې کې ډیټا ټرم فار ایگزامپل چې ورته کوم اول نمبر موږ سره HTML ویل کله وکنه دا زموږ ټرم شه اوس دا که تعریف کې دې لپاره ډي ډي استعمالېږي صحیح شو د ډیټا ډیفینیشن چې ورته ورکړي صحیح شو ډیټا ډیفینیشن دلته کې ورسره ډیفینیشن ورته ولیکه کنه HTML څه نسټنټ کی هایپر دلته ورته کې هایپر ټیکسټ مارک اپ لانګویج دا شانتي هایپر ټیکسټ مارک اپ لانګویج کنټرول اس نو ورسته څه کړه ریفریش کا اوس دا ګورم سره یو آیټم جوړ شو اوس دې کې ماته د مخ کې دلته کې یو منفي علامه ورکړې نو دلته کې څه کړه دلته کې چې هر بلټ ورکړي هغه به جوړیږي کنټرول اس او دې ځنه شي کا واپس ریفریش کا دا ګوره دا شانتي شو اوس همداشان د نور الیمنټس هم واخله د HTML څه کوم لیست لپاره د ډیفینیشن لیست لپاره دا څه ورته ورکا اوس ډي ټي ټرم ډیفاین کوم ټرم چې ورته ورکای ټرم مثلا ورته ورکا چې اوس بل موږ سره چې بل موږ سره د CSS د کنه نو CSS بس وکي دا به کاپی کې او دلته کې به چې کنټرول وی پیسټ کې بیا موږ سره چې شو بیا موږ سره د اوس جاوا د نو یو بل لیست به هم واخلم یو بل ډیټا هم اخلم چې هغه موږ سره چې د جاوا په نوم شو بل موږ سره جاوا سکرپټ د یو بل ډیټا هم اخلم چې د جاوا سکرپټ موږ سره دلته کې جاوا دلته کې سکرپټ اوس دا موږ سره چې سلو دی هغه شول اوس دې لپاره ډیفینیشن به څه پوسټه کې ډي ډي پوسټه صحیح شو ډي ډي ټاګ پوسټه د ډي ډي ټاګ پوسټه چې کې سٹارټ کیږي او د ډي ډي پوسټه چې د ټاګ سره ختم شوی ده دلته کې ورته ولیکه څه شي ورته ولیکه CSS is a designable language for HTML دا شانتي په چار څه دی ورته ولیکل ته لیکلای شي دا مثلا لکه ورکوټ کوم د پیج بیا موږ سره چې جاوا ده ورته ولیکه چې ورته ولیکه جاوا ډي ډي ورته ولیکه ډیفینیشن د جاوا لپاره هم چې یو ډیفینیشن ورکا چې هر ډیفینیشن مثلا زه ورته لیکم چې شي چې جاوا از ا پروګرامینګ لانګویج ان پلیټفارم شو صحیح ده دا موږ سره چې شو دا موږ سره د جاوا از ا پروګرامینګ لانګویج جاوا سکرپټ د نورسته څه کوم ډي ډي ډیفاین کوم دا ټرم کوم ټرم جاوا سکرپټ دلته کې ورته لیکم مثلا جاوا سکرپټ از ا سکرپټینګ لانګویج کنټرول اس او د ځنه چې کوم منفي علامې زما پات شوې چې ست پر هم دلته کې هم ورکا سور کا یو سپیس ورته ورکا دلته هم یو سپیس ورته ورکا او دلته کې راشه ډي ډي کې دلته کې هم یو سپیس کنټرول اس او د ځنه راشه ریفریش کا اوس دا وګورئ تاسو HTML لاندې وګورئ HTML د موږ سره چې شو د موږ سره ان order list شو کنه نو دې لپاره موږ دا ټاګ استعمالو صحیح شو نو دا موږ سره چې دا موږ سره description list شو دلته کې چې پی ټاګ بیا واخلم پی ټاګ کې به چې ورته پی ټاګ کې ورته چې description list
پی ټیګ کې ورته وایي څه شی ډسکرپشن list of HTML دا کنټرول اس نه وروسته راشه دلته کې ریلوډ کړه دا ګوره موږ سره ډسکرپشن لیست شو کوم یو شو دا یو لاندې چې تاسو کوم ګورئ دې ځای نه دې ځای پورې صحیح شو دا لکه ورګوډه کولای هم شي چې خو ګورئ دا ګوره موږ سره ډسکرپشن لیست شو برنه چې کوم دا ان اورډر لیست شو او دا موږ سره چې کوم دا موږ سره اورډر لیست شو اوس دی اورډر لیست کې موږ سره مختلف شکلونه دي ښه اوس اټریبیوټس چې کله ورکې ته یو ټاګ ته نو دلته کې را بشي ټاګ شروعات ته اوس دا موږ order list چې کوم د دې ځای نه سٹارټ شوی کنه دلته کې ورته اټریبیوټ ورکا دلته کې ورته کوم اټریبیوټ ورکوما دلته کې اوس دا چینج کوم دی 1 2 3 نه سمپل دلته کې ولیکئ ټایپ سو ولیکئ ټایپ کې اوس موږ دلته کې شي دی 1 2 3 دا رومي کا دا دی او ای بی سی دا مثلا ما 1 ورته ولیکه ګور دلته کې می سیف ک اوس دا ځنه چې کوم ریلوډ کوم دا اوس موږ سره 1 2 3 دا کچېره ما دې بځای شي ولیکه دې بځای ما آی ولیکه صحیح شو کنه کنټرول اس می کا دې ځنه می ریلوډ ک دا ګور موږ سره رومي دا ته چینج شو کوم یو دا لیست اوس کچېره دلته کې ز کیپټل آی ولیکم نو کیپټل رومي کا دا درځي کنټرول اس کا دې ځنه ریلوډ کا دا ګور کیپټل شو او کچېره فور ایگزامپل دې کې ما ورډ کې ای ولیکل نو په ای بی سی سره بل لیست شروع کیږي دې ځنه چې کا سیف کوم دا ریلوډ کوم ګور ای بی سی سره شروع شي کچېره فور ایگزامپل دې بځای چې ورکم ز کیپټل ای ورکم او دا سیف کوم دې ځنه ریلوډ کوم دا ګور اوس موږ سره چې شو کیپټل ای بی سی سره سٹارټ شو دا موږ چې دا موږ سره د اورډر لیست په نوم یادېږي دین وروسته موږ سره ان اورډر لیست ده ان اورډر لیست کې هم موږ سره خپل بولټ بدلیږي کوم ډیسک سرکل او سکوير دې کې درې قسمه هغه دي صحیح شو لکه ورته لکه ټایپ کې ورسول لکه ټایپ ورته لکه ډیسک کنټرول اس نه وروسته لکه ریلوډ کا دا ګور اوس موږ سره ډیسک په نوم دي مثلا کې چې ورته ورکړل دلته کې ورته سرکل ورکا سرکل چې اس آی آر سی ال ای کنټرول اس او دې ځنه چې کا ریلوډ کړه دا ګور موږ سره سرکل شوی دا مخکې ډیسک او دا سرکل شول او سکوير څلور دریم نمبر موږ سره سکوير دي کې دا شان سکوير کې کنټرول اس نه لکه ریلوډ کا دا ګور موږ سره سکوير شول صحیح ده نو دا موږ سره سکوير شول درې قسمه ول ډیسک سرکل اند سکوير لکه څور دور کوم کمنټ ورته ورکوم دلته ورکه ډیسک اول نمبر ورته صحیح ده ډیسک دویم نمبر موږ سره سرکل وو او لاست نمبر موږ سره سکوير وو او بل موږ سره نن ده څه شي ده نن دا موږ سره کمنټ صحیح ده دا موږ سره کمنټ او بل موږ سره چې ډسکرپشن لیست کې تاسو کوی دلته چې کوم د منفي علامه چول دا چینج کوي مثلا دې بځای سٹار راوړم ګورل ته هم چې کا سٹار کا دې ځای کې هم سٹار کا او دې ځای هم چې کا دې ځای کې هم سٹار واخلا او دې ځای کې هم چې واخلا سٹار واخلا کنټرول اس او دې ځای نه ریلوډ کا دا ګور لاندې راشه ګور موږ سره ټول په سٹار باندې شروع شي صحیح شو اول نمبر کې موږ سره 1 2 3 ای بی سی او همدارنګه څه شی راته دې کې کوم ټایپ راته دې کې موږ سره 1 2 3 همدارنګه ای بی سی ورکوټي غټه او روم کې عدد ورکوټي او غټ او دویم کې موږ سره سکوير ډیسک او سرکل شاندې راته او بل موږ سره دا نن مطلب هیڅ نه راوړي ګورل کې سره په دوی کې نن کنټرول اس او دې ځنه ریلوډ کا ریلوډ کې ګورم سره هیڅ لیست شروع ده خو کم چې هغه بولټ لیستونه دی هغه ور سره رانغله صحیح شو موږ سره ډیسک سرکل او سکوير په نوم چیرې زی دا سيزونه به د کې استعمالېدل شي نو موږ سره د HTML لیستونه ول سلورم نمبر لیست چې کوم دا هغه موږ سره د سپونوم یادېږي هغه موږ سره د نیست لیست په نوم یادېږي نو راځو هغه هم تکرارو زه به کوم دا درې وړه واخلم د درې وړه به دې نه ختم کوم صحیح شو دې نه به زه ختم کوم دلته کې به ورته لیکم اوس پی ټیګ په واخلم پی ټیګ په چیرته زه مثلا ورته چې لیست اف افغانستان کرکټ players with capitals دا شانتي صحیح شو د افغانستان د غړو نمونه د کرکټ غړو نمونه د کیپټل سره دا به سیف کم دي نه به دا ریلوډ کم صحیح شو دلته اوس موږ سره چې شروع کړه د دې وروسته موږ سره اورډر لیست شروع کړه صحیح شو اورډر لیست د اورډر لیست کې شي اخلم زده کې ان اورډر لیست اخلم صحیح شو او یو ال ان اورډر لیست په دې ان اورډر لیست کې زه یو آیټم اخلم څه شی ورته اخلم آیټم ته اوس شی وای لیست آیټم مثلا زه ورته لیکم چې راشد خان شو څه شو راشد خان کنټرول اس کا د دې نه چې کا ریلوډ کا دا ګوره موږ سره راشد خان راغی خدا موږ سره ان اورډر لیست دی ان اورډر لیست کې زموږ شی پکارو دلته کې زموږ څه پکارو دې کې زموږ شی پکارو دې کې زموږ کیپټل پکارو دا به اورډر لیست واچم کنټرول اس کا دې ځنه اوس شی کا ریلوډ کا دا ګوره راشد خان شو لاندې موږ سره شي بل ټیګ شو کنه نو د دې چې شو دا نیست شو دا غینه لاندې راغی مطلب دا غیر نیست شو دا غیر تعارف کوي نو چې کې د راشد خان په صورت کې راشد خان د کوم ځای مثلا زور د لیکم ننګرهار شو صحیح شو ننګرهار کنټرول اس کا دا ګوره ننګرهار شو دین وروسته موږ اوس نور لیستونه هم اخیستلی شي صرف ورته دلته کې لیکل څه شي په اورډر لیست کې دلته لیست آیټم اچوه لیست آیټم کې ورته هر څه لیکي مثلا زه ورته لیکم ام ډاټ نبی محمد نبی شو
صحیح شو. محمد نبی د کوم ځای نه وزل د کیسه ورته واخله ان order list ورته واخله ان order list کې چې ورته واخله یو list item ورته واخله list item کې ورته لیکم محمد نبی د کوم ځای نه مثلا ورته لیکم چې لوګر افغانستان دا شان کنټرول اس او د ځنه چې کدا ریلوډ کا دا ګور اوس موږ سره محمد نبی دویم نمبر کې شو او د لوګر افغانستان دا تاسو دریم نمبر سره نو هم تاسو فل کې نو دا به خپل کار کوي او دا زمونږ نن ورځ ویډیو وا د بل ویډیو په اړه په الله سپارم والسلام.